د بیلوبل ریاستونو ادارو نویو مامورینو ته د اداري مدیریت او کمپیوټر زکړې په برخه کې درې میاشتنې زکړې ورکول کیږي. د کندهار والی حاجی محمد یوسف افا په ځانګړي لارښوونه د تخنیکی او مسلکي زکړو امریت له لوري د بیلوبل ریاستونو ادارو نویو مامورینو ته د اداري مدیریت او کمپیوټر زکړې درې میاشتنې زکړې ورکول کیږي، چې د یاد ورکشاپ رسمي پرانستنه د یک شمې په ورځ مازیګر د کندهار د بشري سرچینو او پراختیا رئیس مفتی مرزا محمد زاهد له لوري د ویغون پترس کې وسوه. او یاده غونډه کې د شاغلی زاهد او د بیلابیلو ریاستونو او ادارو د نویو مامورینو ترڅنګ د کندهار عالی دارالمعلمین رئیس استاد مصطفی سعید او یو شمېر نورو مسؤلینو هم حضور درلود. د مراسم په پیل کې د دامان ولسوالۍ د زراعت انستیتوت عامر انجینر عبدالولی ناصری وویل د راتلونکو دریو میاشتو د رخصتیو څخه په ګټه اخیستنې وړاندیز د کندهار ولایت مقام ته وکړ، چې خوشبختانه یې وړاندیز ولایت مقام قبول کړ، چې په خبره یې اوس په یاد ورکشاپ کې د ریاستونو او ادارو نویو مامورینو ته په دریو برخو اداري او منیجمنت انګلیسي او کمپیوټر برخو کې درې میاشتنۍ زده کړې ورکول کیږي. د ادارې او صدرۍ انسټیټیوټ چې مربوط ته تخنیکي مسلکي زده کړو د امریت دی په پام کې نیول شوی دی. دا البته لنډمهاله دی، ځکه درې میاشتنۍ رخصتي ډېر وخت تیر شوی دی، کم وخت پاتې دی. نو د دغه فرصت څخه موږ په استفاده سره دلته اداره او منیجمنت کمپیوټر او انګلیسي خصوصا هغه مجاهدین چې په نظامی او ملکی اداراتو کې کار کوي د ادارې د اصولو سره ناشنا دي، نو هغه لپاره مو دغه په لاره باندې اچولی دی چې وخت دی تقریبا دوه میاشتې موږ دغه په نظر کې پلان ورته جوړ کړی دی. وروسته د کندهار د بشري سرچینو پراختیا رئیس مفتی مرزا محمد زاهد ویل دا درې میاشتنې زده کړې د کندهار والی په ځانګړې سپارښتنه را پیل کړي، چې مالی لګښتې هم ولایت مقام ورکوي. او زیاته کړه د ریاستونو او ادارو نویو مامورینو ته دا تر ټولو یو ښه فرصت دی ترڅو یاد زده کړې په سم ډول ترسره کړي. نو اداره چې دا هغه زده کړه غواړي، شل کاله مې فارغ بکشي، تکلیفونه مې پر ځان نیول، اوس که ادارې بل چاته پرېږدي نو یې پرېږدي، که خپله پر غاړه اخلي ادارې نو ونسي دغه کورسو ته ځانونه اماده کړي، که یو کال و که دوه میاشت و که هر څو وخت و ښه په هغه منظم شکل یې ووایست، لکه څنګه چې جهاد ته په څنګه ورین تندي په څنګه تشویق باندې تاسو کللاست او جنګ ته په څنګه تشویق لاست، دا اوس موږ پریزه ده چې اوس په دغه ادارې درس و ته داسې په شوق باندې راځو. اوس هغه سلسله ختمه شول، اوس خو دا سلسله ده پر موږ باندې د ادارو ساتل دا واجب دی. په اره اداره کې زموږ دپاره د یوې نه د لسو مجاهدینو ضرورت شته چې موږ هلته وساتو. د مفتی مرزا محمد زاهد په خبره دا چې یاد ورکشاپ هم د کندهار بشري سرچینو او پراختیا ریاست په نظارت او تر رهبرۍ لاندې مخته وړل کیږي، هڅه به یې دا وي چې راتلونکي کې هم دې ته ورته نور ورکشاپونه په لاره واچوي. د غونډې په پای کې دعا وویل سوه او هم له ټولو صنفونو څخه نظارت ترسره سو او د ورکشاپ زده کوونکو ته په ځینو برخو کې مهم سپارښتنې هم وسوې.